بسم الله الرحمن الرحيم. مگرو مدینہ کالونی ایان فارمیسی کم چی اورن یو بجا دو بجو پمس کی راغینا تقریبا د یو نیم لاک یا دو لاک روپو داغی تاوان شویر پیسې تولی کاسمیٹک سامان تولی دی اغی سره تقریبا لس قدم دی خو د حاجی آباد مین چې کملار دا کم چې حاجی آباد ته انټر شوی دا اغی سره الحافظ یونانی د وخانه تقریبا پینیم بجې یا شپک بجې دلته هم دغه واقعه راغلی را زګه پرون دلته کی زمونږه کلی کی مړی شو کسان جنازی لته واغه جنازم په حاجی آباد کې وا د دې الحافظ یونانی د وهنه چې کوم مشه دغه جنازی لاله دغه کشر سوچ کوم دغه دکان کې ناسو کلینیک کې ناسو کسان راغلي دي یو بهر ولاړو یو دن راغلي دي دغه نه موبایل وړلې او سلګړي دي پیسې ته وړلې دغه خبر هم تاسو سره شریک کوم چې پرون په دغه لږ ځای کې پرانا روز باندې دغه یو د یوې بجې دوه بجو په منځ کې دا تقریبا 15 شپږ بجې چې تقریبا ټول خلک بهر روتي وي دکانونه آزاد وي پرانا روز باندې د مریض په شکل کې راغلي دي هغه تمانچه خو دره دغه نه موبایل وړلې دي داغه نه هم خبر علم تاسو سره شریکوم چې په هغه حالت کې شي موږ دا ملګری د کوم چې پرم دغه واقعیت سره غلي پرم چې شي دغه ټول واقعیت مو سره بیان السلام علیکم تاسو ډیر مننه چې تاسو موږ لراله بسم الله الرحمن الرحیم جی بس دا سه موږ مازیګر ټایم او پلار مدل تدو جنازې وی یو رحمان الله صاحب وای په پات شي واو دلته یو بل اجمل دی ماشومونو مونږ پلار ته زرالم مونږ می کور کې وکړو دکان ترالم ما ایز پلار به میلاړ شي جمعه ته مونږ نه پس باغه بیا دغه ته لاړ شي جنازي ته ما وته می جنازي ته لاړ شي کنه او پلار ما ته ایز ګورم کو زلالم یا لاندنم زه به دکان ترالم دکان کې ناسمه او موبایل بس موبایل اول موبایل کې لګیا شم بیا موبایل کې خودو او هغه نه پس بس دینه مخ کې ځان را لې ځان بار ولاړ ما حکیم صاحب نشته بیا برا شو او بیا غین پس یو بوډا سړی راغی چې اغلم دوی ورک لګډیر دوی واغشتان ودا ولاړو دا راتل نشو رال د جابات سیډ نه د مخینه ولاړو او د مخینه ولاړو هغه بوډا سړی چې د مخینه ولاړو چراغ دل تډیر ولاړو هغه مسماتوي چې ته د شلو کې بوډا له سور کبي دوی خپل ورک جما د دغه ډیر پلار دی راشي کنه بس بوډا لما دا دوی ورکړنو هغه بس ولاړو خو دې خو کېدو بار ملته و ته یو کس ولاړو موټر سایکل باندې سٹارټ اخو ما خیر دونه دغونو خو دونه راغی چې بار وته کس ولاړ دی ما دو کسان او نو یو تیار موټر سایکل سٹارټ ولګ بس او هونډا 125 موټر سایکل نو چې بس راړو ولاړو راته ما ته وي ګیس مې دینو ما وته ز اخو مې مخکو چې بیا مې نو دو بس تمانچه زور زما په خیال راوي غشته بس چې بیا ما څنګه پودینې ته راغو کو د تماچی باندې لټو چې لټو وو بس ما ته وایي چې موبایل راکا نو ما موبایل ورکو او پیسې مې سیم مې ای کی زی پیسې ما 5000 روپے وی کنه د کارم ټیم ما لکه پلان نه ای زی پیسې او کلمه ای زی چا پیسې لګم او لډونم ته مونږ ځان کو او بل لغه کور کې شاته ما تقریبا 2300 روپے هي او بس ګلم چې ګله کې پیسې نه وی لکه مونږ پریدنه د دې وخت داسې دي چې ډیر نه پریدو بس و سوا شپږ سوا پنځه سوا غلې کې پریدو نو غلې م چې کله غلې نه پیسې دا غکړې او بیا لاړو ما ته وې کینا نو تمانچې نه ویلو ما ته وې کینا ځنه کله هیڅ څوک نو مونږ سره خواته دکان نو وغوې اني ټایم کولای او 24 غنټې کولای خو وغوې هغه ټایم جمعې ورځ وغون جنازې لته یو قسم نو جنازې وي پنځه تقریبا پنځه نیمه بجې وي پنځه نیمه بجې بس دا کار پنځه شل منټه پاس پنځه بجې شي بس یو قسم نو بس رالی لو بس تمانچه را باندې کې خدا موبایل می ورکو نو بس مونږ سره هم سنو شیخ دغه سمکلی و دوه کسانو بس په موبایل په پیس موبایل می چې ورکو نو زغم ته کینه په کورسې ز کینه ناستم بیا راته وی کینه ز کینه ناستم بس بیا سٹارټ شو موټر سایکل خو تیز لاړل دی 400 اړخ تلاړل او ما دونه ولې دلته موټر سایکل ډیر زیات شپې منس کې رش ډیر زیات رشو منس کې ټریکټر راغې او بیا پنځه موټر سایکل داسې لاړې هونډا مې بیا مې منډه والا د کزما دی خو خپل تر بيښونه لیدل دی خو منډه مې والا دغه نو شو بیا موټر سایکل سٹارټ کو بس کار شوی او کوم موبایل موبایل وی وای پی پی پای پو تقریبا 80000 25000 روپیا مې غشته او 10000 تقریبا پیسې 10000 پیسې لاړې بس دغه خو مې نور دی چې آباد خلک هم زیاتې پینې مشفق بجې فټو خلک را پاسې دي زیاتې ټیم خلک د شپې ریږي او دا ورځ دا مونږ سره وشو بس نو الله سو سوې لږ دا خو تقریبا په یو ځای کې دا دوه حادثات پر مونږ سره نږدې مو شو مونږ سره دا سوې چې په کوسه دی هغه غنم غریب نه یو یو نیم دوله کرو په لاړې او بیا دلته مو شو بس ما ذکر سم نو مونږ وای چې مخنیوي پکار دی پکار انتظامی ته دی پولیس ته دی مخنیوي او خامخه
کس ته پیژنې؟ کس ایو ماسک چولې او موټرسایکل والا هغه ته مې دونه خیال نه شو، خو دا چې راته نه شو دا ما سره 3-4 منټ دلته ودرېدو، ولې چې هلته دې نه مخکې مریض و، هغه وایي چې دا اټن کې دې وخت کې نشم کولی، نو مریض وسره و. نو کس هغه زه پېژنم داسې 25-26-27 سال عمر کې و، او ږیره او برېت نو، او بس ډاکټر علیکم. ما طرف نه ټولو سامعینو ته دوا سلامي. دا کار زما دا نوسی دی د سره وشو، او د سپینې رڼا یعنی په مازدیګر 5:20 اندازن 5:30 داسې دا کار وشو، او د جمعې ورځ وه، د جمعې ورځ دوکانونه هم بند و، څوک هم نه، او د سره عجیبه کار په دې وشو چې دوکاندار دی درته دوایي دغه دی، او دوایي دوکان هم موږ د جمعې ورځې هم نشو بندولی، او جنازې ته پلار لاړو، دا خو ورسره او څه ورسره هم نه و، بغیر د څه دغه نه دی دلته ولاړو، نو هغه چې راغلي دي بس دا تاسو ته بیان وکړو چې څه ورسره شوي دي، دا کار ورسره شوی دی. نو بیا دوی ورپسې منډه تړه ووهله موټرسایکل، خو هغه هغوی 4-5 منټ کې هونډا موټرسایکل چې وي 125 هغه خو ډېر تیز، یعنی مطلب چې کېدای شي چې توانځی کراس کړي وي، نو دوی ورپسې لاړه خو هېڅ پیدا یې ونه کړه. نو موږ وایو چې موږ سره نږدې چې کوم دا بل ایان میډیکل سټور ټایم والے دی په جمعې په ورځ هغوی منځله تللي وو، دا کار شوی دی. زمونږ وایو دې ټولو حاکمانو ته، ټولو سربراه چې څومره زمونږ سیاسي لیډران دي، دا ټولو ته مونږ دا خواست دی چې د دې مخنیوی دې وشي. دا خو نن ما سره وشو، سبا بل سره تا سره ټولو سره کېدای شي، نو مهرباني دې وشي. ټیک دی، الله تعالی خدای بچ کړن دی، کنه هغه په لټولی که موبایل یې نه ورکولی ویشتی وي، نو ویشتل پکې دي. دا د سپینې رڼا ورځې دا شی شروع دی، اوس به موږ کورونه ساتو، که موږ به دوکانونه ساتو، که موږ به مزدورې کوو، که موږ به څه کوو. اخیر مطلب چې زمونږ څه مطلب چې مخنیوی زمونږ دپاره دا دغه دي وکړي، ډی پی او صاحب ته هم خواست دی، ایس ایچ او صاحب ته هم خواست دی، ټولو ته خواست دی، زمونږ وزیر اعلی ته هم زمونږ خواست دی چې څونه دي ټولو ته زمونږ دا خواست دی چې زمونږ دغه دي وشي، مخنیوی تپوس دي وشي. حالات دي ابیگا پیٹرول بیا ګران شي، بیره مهنګای نورم زیاتی، چې څومره مهنګای زیاتی کی خلک اوږی کیږي، خلکو نسبی جوړیږي. په ایان میډیکوس چې کم دی تقریبا 10 قدمه مخ کې دی، اغم مدینه کالونی ده، او دا الها په ځوان د وخانه تقریبا د یوی د 2 بجو په مسجد اغینا پیسې نغدې د اغینا کاسمیټک سامان، بیا اغینا په ځله کې پیزو یا شپږ بجو تقریبا جنازه وا دلته. بیا کسان راغلي د مریض په شکل کې، دوه کسانو، یو په موټرسایکل، یو دنه راغلی هغې ته منچې خو دربارہ لاغنې موبایل وړلی. نو دکاندارانو ته هم زموږ خواست چې د خپل ځان د خیال ساتي، د خپلو بچو د خیال ساتي، ځکه حالات دي زیات خراب دي، او الله دې زموږ په حال رحم وکړي چې موږ دا ملک صحیح شي، دا نظام صحیح شي، دا چې کوم غړي چې راغی مخنیوي شي، دا خلک گرفتار شي. یعنی حالات ډېر غلط طرف روان دي. دا د جمعې په ورځ تقریبا دا دوه واردات شوي دي،